جی ګډ مارننګ، سلامونه په خیرونه، خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ جوړ او په مزې کې یې او ژمی چې دی هغه انجوای کوئ. ژمی هغسې انجوای کېږي چې سړي ناست ښه ګرم خپل کمره کې او نن سبا د مونګپلو هم ډېر زیات څه وایي چې دور یا سیزن دا شروع شوی دی نو اکثر یخنانو کې ډېر خلک مونګپلي خوري. خو یو څیز ما نوټ کړو ځکه چې مالټې هم راغلي دي افکورس او ډېرې زیاتې وخورئ ځکه دا کوم چې نزله زکام او دا تبې دي او نو د دې لپاره ویټامین سي چې څونه ډېره واخلې دونه ښه ده. نو ما یو څیز وکتو چې پرون زما سیټ باندې زمونږ یو کولیګ هغه مالټې وخوړې او ورسره دغه کې چې دی نو مونګپلي پراته نو بیا ورپسې ډایرکټ هغه خوړل. نو ما ورته داسې مه کوو بیا به مرۍ خرابه شي. نو تاسو دې ډېر زیات خیال ساتئ، مالټې هم خورئ او کله چې مونګپلي خورئ نو بیا داسې کوئ چې لکه ګرم او یخ مه یو ځای کوئ، دې سره اکثره مرۍ خرابې شي او بیا د انسان تبه وي. لیدونکو نن چې دی نو په نن تاریخ باندې چې دی نو 1 دسمبر باندې په 1988 کې په 1988 کې بېنظیر بھټو شهید بېنظیر بھټو د مخلوط حکومت راتلو نه پس په اتفاق سره د پاکستان وزیر اعظم منتخب کړی وه او د وزیر اعظمۍ حلف یې اخیستی و. 1988 نه تر 1990 پورې یعنی 2 کاله بېنظیر بھټو په پاکستان حکومت کړی و. 1990 کې بیا الیکشن شوي و او مسلم لیگ نون په اقتدار کې راغلی و او نواز شریف وزیر اعظم د وزیر اعظمۍ حلف اغستی و. پرون د پاکستان اولنی وزیر اعظم نوابزاده لیاقت علي خان زوی اکبر لیاقت علي خان هم وفات شوی و. د ریپورټ مطابق اکبر لیاقت علي خان ډېرې مودې نه د ګردو په مرض باندې اخته و او ډېرې مودې نه د هغې علاج روان و او د دې چې څومره م علاج کېدلو دا د سیند حکومت په خپله غاړه اخیستې و، دا ټوله خرچه د سیند حکومت کوله او د هغې د اخري د رسومات چې کوم و د هغې د ښخېدو د کفن دفن چې کوم بندوبست یا انتظام و هغه هم سیند حکومت کړی دی. د دې نه علاوه لیدونکو تاسو په خبرونو کې کتلي چې په افغانستان کې یو مدرسه کې د دماکې په نتیجه کې 30 تنه وژل شوي دي او 29 نور کسان زخمیان شوي دي. ریپورټ مطابق د سمنګان صوبې په ایبک ښار کې په یوه مدرسه کې زوروره دماکه شوې وه. د دې دماکې په وخت جومات کې خلکو مونځ کاوه نو په دې خاطر چې د ډېر زیات مرګ او ژوبله چې ده هغه وختې ده او طالب علمان او عامو خلکو چې ځکه چې دا مدرسه وه دې کې طالب علمان هم وو، هغوی دیني تعلیم حاصلولو او نور خلک هم وو چې هغوی مانځه دپاره راغلي وو او په هغه وخت کې دا دماکه شوې ده. الله دې د ټولو روح ښاد ساتي. ښه اوس تاسو کولی شئ زموږ پروګرام ته لایف کال وکړئ جناب. زموږ نمبر دی 051-874-7804 یعنی 051-844 او 804. بل نمبر دی زموږ د پروګرام د نمبر چې کوم دی هغه دی 051-874-6904 یعنی 051 دا د اسلام آباد کوډ دی 844-904 او که تاسو غواړئ چې موږ ته واتساپ میسج وکړئ د هغې دپاره زموږ نمبر دی 0092-3080-777-880 یعنی 0092-3080-302 دا زموږ د واتساپ د پروګرام نمبر دی. لیدونکو هم دې سره ځو د شام پخلي طرف ته. دې دپاره موږ سره مرسته کړې شام بناسپتي اینډ کوکنګ آئل جوړولو والا. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څنګه یې زکي تاسو ښه جی؟ بس خیر ماشاءالله لږ مرۍ لغونته لږ ګډوډ شوې ده بس ستاسو دغه کماوي که نه چې هر دویم کس ګوري که نه داسې لږ چې دا فلو دا او زکام دی ته مخکې ورځو کې هم بیمار شوی وی که نه دا بلکل تاسو زه هاسپټلایز شوی نو دا اصل کې موسم که تاسو وګورئ د ورځې د غرمې ټایم کې وځو نو ګرمي به دې وشي ګرمي بالکل او څنګه چې نور پریوزي مازدیګر ماښام ټایم کې نو دومره زیاته یخني شي که نه چې بیا سړی سویټر هم اچي ګرم کمرې هیټر هم لګي او ګرم هغه نو دغه هغه وایي که نه چې کلایمټ چینج دی او دا کلایمټ کرایسس هغه دغه دي که نه سړي اوس نه پوهېږي چې یاره زه اوس څنګه وکړم هغې وجې نه خلکو ته تروټ انفیکشنز کېږي زکام کېږي او هغې سره تبه کېږي نو ډېر زیات خیال ساتئ. ما مخکې مو ویل لیدونکو ته مې مالټې راغلي یس مالټې ډېرې زیاتې خورئ ډېره زیاته ښه ده. ویټامین سي چې څومره زیات دي که نه نو دونه به تاسو تکړه نو که جراثیم مراسیم راځي نو تاسو ته به څه نه وایي څه نه وایي دا خبره هغه د لاسه بنځو ډېر زبردست ډش په هغه کوم ازبک کلیر چکن سوپ Uzbek chicken? Uzbek clear chicken soup. Okay. Uzbek clear chicken soup. Wow. دا ډیفرنٹ یو یونیک ډش دی. مطلب اصل کم مخکې کوم سوپ مې جوړ کړی هغه اصل هغې کې
کلوروفول استعمالیږي دا لږ بیل ډفرنټ دی دا یو یخني په شان دی دا مطلب ډفرنټ دی کې یونیک سیزونه پکې ځي اکثر دی کې د دې کوم ګنجس کوم استعمالیږي د کې کوم سامان ځي د کې هغه فرست اف هغه انټروډیوس کوم فرست اف ما 200 ګرام چکن پکار دی صحیح دغه پس دیګ لپاره گارلک پکار دی 50 ګرام اور 50 ګرام دھنیا اور تقریباً 150 ګرام دا گرین چیلی شین مرچکه یو خو نری راځي کې موټا راځي کې موټا پکار دا ګوره دا خور شم دا د کې دا استعمالي او نری به استعمال کې ملي مرچه هغه ته کنه اډې ذات تریخي او ځکه دې دا تریخ او بیا سړې اسکل نشي اسو ډیر زیاتی د دې کې دا مرچه کې استعمالي یعنی پس کم دې کې سامان انګریډ استعمالي یعنی پس 2 ټیبل سپون چکن پاؤډر ټیسٹ لپاره 1 ټیبل سپون وایټ پیپر دی او حسب ذائقہ کو ذائقہ سپایسی خو خي کرش چلی د په استعمالول شي او حسب ذائقہ مال تاسو کې استعمالول شي اور یو جګ وب پکار دی لپاره د دې کوم طریقې کار جوړول ډېر آسان دی ویری سمپل روزانه دغه شانته مطلب ډیفرنٹ دی طریقه ډېر آسان او کوم د دې کوم ترتیب او جوړول ډیفرنٹ دی کنه او یو جګ وب والے هغه تقریبا 10 to 15 منټس وکړي او به شيږي اسنګ وې شي کنه پس دا چکن مروالي پیس بوالي دا په کیوب کټ کې تاسو ګیس لو دغه چا ګیس تیزونه کې د 15 منټو کې وې شيږي دا اصل کې یو ټمپریچر دی کنه بیخي ګیس تیز یا لو یا هغه څه فرق نه پروزي کم سے کم 15 منټس پکار دو بو یا شو لپاره اسنګ وې شي غنه پس وبالي راشي بلبلې ګره بلبلې جوړیږي باندې څنګه بلبلې جوړ شي بس دا چکن پیس برواله کیوب باندې کټ بس او طریقه بو څنګه کم طریقې میں کټ کې با چکن کټ بکې او بو کې واچ با بیا با ټیکنالوژي خپل ټایم به لیمټ وګور 15 منټس کې میکسیمم لګي دی باندې 15 منټس هغه او لګي دا به جدا بوائل وکړي هغه پس دا کم دھنیا گارلک دا شنه مرچکه دا به جدا او بو کې واچو با او به یشو گارلک یعنی ہوگا نه گارلک ادرک جنجر گارلک ادرک پښتانه سوند وي سوند دي تاسو وي سوند وي او سوند جنجر دا کې گارلک هم تاسو استعمالوي ما کې جنجر استعمالوم کنه جنجر خپل یو ټیسټ دی خپل جنجر نه سوند کنه تاسو سوند هم تاسو استعمالول شي اور د دې خپل یو ټیسټ سوند خپل کنه تاکي دا سوند خپل کټ وکړي دا طریقه څنګه د کوم څنګه پیس جوړیږي سلایس په شان په کټ بکو دا دھنیا اور دا شنه مرچکه دا پکې وبو واچو 50 منټس دا به جدا بکیدو او زمو چکن دا جدا به یشيږي با اور دا کوم دا سوند اور دا گرین چیلی اور دا دھنیا دا جدا به یشيږي دا څنګه چکن موږ تیار شول ته موږ دا د باندې ټیم لګي کنه کم سے کم 15 منټس کم سمیل راځي د خپل یو فریګنس سي څنګه فریګنس راشي دا چې موږ دا سوپ دا کم هغه د شوربه دا تیاری څنګه تیار شي هغه بس دا چکن پاؤډر 1 ټیبل سپون وایټ پیپر اور سپایسی خوخي دا پکې شو دا 15 منټ پرې دوه پس چکن راوالو با دا به نه چوب بکو هغه پس به کم دمو دا سوپ جوړ کړل د کې واچو او لس منټ به دمه باندې پرې دوه دا د طریقه ده ثانک یو زکه ډیر زیاته مننه سوپ زکه خدای چې یخنی ده صحیح ده او ماخامې ټیم کې سړی وس کی او یا خو چا چې د نزله زکام الریډي د نوغیم چې ځان لپاره تیار کې نوم ډیره ښه ده او چکن کارن سوپ یا دا سیزونه چې دي دا هاټ اینډ سور سوپ شو یخنی چې کوم شو نه خو ظاهر خبر ده هر چاله ورځي او ټول خرګي سکی خدا ازبک کلیر چکن سوپ دی یا ایگزیکټلی ازبک کلیر چکن سوپ چې کوم تاسو لپاره تیاریږي نو د دې موږ کو طریقې ډیره زیاته یونیک یا دا به چې ډیفرنٹ تا خو سيزونو مخکري چې کوم موږ تاسو اکثره سوپ کې استعمالو تاسو نن به ګورئ ان شاء الله دا به شام پخلی کې تیاریږي خدا وخت موږ یو دمالو واپس راستان کیږي جی ویلکم بیک ټو په خیر پښتونخوا لیدونکو یو ځل بیا ستړي مشي په خیر پښتونخوا ته ښه لیدونکو ما سره اوس یو ململ د کې ناست دی اسې خو زه تاسو د هغې انټراکشن چې هغه آر جې دی د ریډیو 101 چې کوم دی هغلته کې هغې پروګرام ایز ا هوسټ کوي صحیح ده نورې خبرې به ورسره کوم تھیټر ډرامو کې هم هغې کار کړی دی او زما لپاره خوشحالۍ خبرداره
زه چې کله ډېره وړم زه همیشه ما د چایلډ سټارټ کړی ټي وي کې کار نو زما چې کوم په ماشومتوب اولنۍ ډرامه وه پروګرام نه د ډرامه چې کوم موږ سوات ته تللي نو دوی والد صاحب تللي او چیف صاحب الله دې وبخي نو هغوی چې دی زه تللی وم نو هغوی ډېر زبردست میک اپ آرټسټ و ځکه چې هغوی هغه د ماشومانو ډرامه ونه کې یو ماشوم نه شیطان جوړولو زما خو خیر دومره زیات ګیټ اپ څه نه و زه خو مخکې هغه د شپني په ګیټ اپ کې وم بیا د هغې نه علاوه زما چې د بلیک پوایزن په نوم باندې ما یو ټیلی پلی کړی و د هغې دپاره موږ افغانستان ته فرسټ ټایم شوټ دپاره تللي نو ما سره چیف صاحب تللی و نو د هغې د کور والو سره زما تعلق و د دوی والده چې کومه ده هغه د خیبر سینیر میک اپ آرټسټ او ما سره موږ خو دغه نیک نیم باندې پیژنو سونو ما سره چې کوم دی ناست دی جناب محمد شایان ستړی مشي السلام علیکم کیسی ہیں وعلیکم السلام آپ کیسے ہیں میں ٹھیک ہوں آل گڈ میں نے جو کہا سمجھ میں آیا ہوگا نہیں مجھے سب کچھ سمجھ آتا ہے اور زه خبرم کولی شم خو ته ما پښتو لوم خنه ده हाँ न मुंग अलग अलग पख्तो तड़का में लगाओ बिल्कुल, ठीक बिल्कुल, लगा ना और हम उर्दू में भी बात करेंगे बिल्कुल बेस्ट हो जाएगा लेकिन मैं शायान से इस बात पे नाराज़ हूँ क्योंकि जाहिर सी बात है बचपन सारा पेशावर में गुजरा है क्योंकि पीटीवी की कॉलोनी में रहते थे ज़्यादा लोग वहाँ पे जो तो पेशावर में पठान थे मेरा आना जाना बहुत ज़्यादा खैर रहता था क्योंकि तब जो खैबर शुरू हुआ था इनकी अम्मी के साथ भी मेरी वो मेकअप तब अपने घर में ही करती थी हम जाते थे जाहिर सी बात है तो मैं शायन से ये नाराज़ हूँ कि आपने पश्तो क्यों नहीं सीखी और पश्तो में बात क्यों नहीं करेंगे तो कह रहे हैं कि मैं बहुत अरसा हो गया वहाँ से निकला हूँ तो इसलिए कोई पश्तो में बात सो शायान मुझे बताएं कि आपने रेडियो की तरफ और कब आए आप इस तरफ जब आप इस्लामाबाद शिफ्ट हुए 14 साल पहले पेशावर की बात कर रहा हूँ अच्छा पेशावर से अच्छा तो कहानी छोटी सी हाँ जी जी प्लीज़ मैं बहुत शाय था पेशावर में रहना और मतलब यू नो वो शायद थोड़ा आई डोंट नो आपको याद हो मुझे याद है क्योंकि गुड्डू से मेरी ज़्यादा बात होती थी गुड़िया से मेरी ज़्यादा बात होती है आपकी अम्मी से आपसे मेरी बस नज़र आते थे हमें सोनू घर में लेकिन हमने कभी वो शर्मीला लड़का जो होता है जो ज़्यादा बात नहीं करता हाँ। बस नीचे जैसे वो अभी आज ही बना है सरप्राइज़ दिया आपने मुझे तो बस वो लाइफ में चीज़ें करनी पड़ती हैं तो मैं बहुत शाय था लाइक टेक्निकली कम बोझू से कहते हैं कि कम बोलने वाला कॉन्फिडेंस नहीं था बात नहीं कर सकता था और बस नज़र झुकाए अपने काम से काम रखा लेकिन शौक तो होता है और आप कहीं पे भी होते हैं लाइक यू हैव फ्रेंड्स और यू वांट टू बी कूल लाइक वो एक चीज़ होती है ना कि आप चाहते हैं कि यार तू नो थोड़ा सा फेमस हो जाए ज़रा वो तो शौक था अब हाथ पाँव हमारे कुछ आता समझ आती नहीं थी तो कैसे कह सकते हैं आपके अब्बू की सब इतनी पीटीवी में रिस्पेक्ट करते हैं क्योंकि माशाल्लाह चिराग तले अंधेरा और आपकी अम्मी उस वक्त का जो परसों का पहला चैनल था उसमें इतनी अभी भी नजमा आपा की सब बहुत रिस्पेक्ट करते हैं तो कैसे कह सकते हैं आपके लिए मुश्किल था नहीं मुश्किल इन द सेंस कि आपकी कैपेबिलिटीज़ होनी चाहिए ओके तो वो कैपेबिलिटीज़ नहीं थी जब आप ऑब्वियसली बात ना कर सकें आपको शर्म आए आप में सेल्फ कॉन्फिडेंस ना हो तो फिर ये बहुत बड़ा मसला होता है तो वो शौक करते करते ना मैं प्रैक्टिस करता था मतलब मैंने कहा क्या करूँगा तो मुझे एक जगह पे अपॉर्चुनिटी मिली हमारे ही कॉलोनी की शी वॉज न्यूज़ कास्टर और रेडियो भी करती थी तो उन्होंने एक दिन कहा कि रेडियो के ऑडिशंस हो रहे हैं देने मैंने कहा दे देंगे क्या होगा मतलब ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है रिजेक्ट कर लेंगे यार आप हमें पसंद नहीं रेडियो पाकिस्तान में रेडियो पाकिस्तान ओके तो मैं प्रैक्टिस करता रहा सबसे बड़ा मसला अच्छा ये जितने भी लोग हैं हाँ जब आप स्ट्रगल कर रहे होते हैं ना तो कोई सपोर्ट नहीं करता मुझे अभी भी याद है मैं शीशे के सामने खड़ा होकर ना प्रैक्टिस कर रहा होता कि मेरा नाम ये है मैं ये कर रहा हूँ और पीछे से आवाज़ आती थी पागल हो गया तो वो मुझे चीज़ बुरी और मैंने शक्ल बनाई थी कि फिर मैं आहिस्ता बोलता था वो मेरे काम आई मैंने ऑडिशन दिया और मैं सिलेक्ट हो गया मुझे पता नहीं था क्योंकि मैंने फ़ोन नहीं उठाया था तो 2 महीने बाद मुझे पता चला कि मुझे तो सिलेक्ट किया है लेकिन मैंने कॉल नहीं उठाई थी तो मुझे पता नहीं था तो आई रीच देयर उनसे मैंने बात की उन्होंने कहा हाँ वी वांट यू तो वहाँ से ये अभी हम स्टॉप करेंगे मर्दान से कॉल है डन जानशेर की जी हेलो हेलो वालेकुम अस्सलाम जी संग इता सुखे जी शुक्र दे तاسو دعاګانې دې بالکل سور کې برابر تاسو خپل نوم آیا تاسو خیر الله کرم دې یخنی خودل ډیره زیاته شوی د آیا مردان کې دومره یخنی ده د ماخام خاص کر ماخام یا سحر ټیم کې یخنی ډیره زیاته وي بالکل دې د مینوال رمضان کې کولې موسم د خیر یخنی د برابر خلکو خشاله باندې چولې ها مونپلی خوري مونپلی جو هلو د طرفه کې بوتونه لګې دې په ګرم ګرم کې ها صحیح ډیره زیاته مننه څه خبره څه پښتنه به کول غواړې فون هم کړی مردان نم دا تاسو چې هغه څنګه شو شروع شو نو بینځي هغه به راغی ها نو
زمینګ په خپل هغه چې بېنظیرې په شان لیډر نه به پیدا شي او نه وه صحیح صحیح ځکه چې بېنظیر ډېر ښکلي حکومت کړی و ډېر سهولتونه پکې د غریبانانو ته وو او راوسته د هغه سهولتونه چلېږي زموږ د غریبانانو ته په هغې کې پیدا شي صحیح بالکل تاسو خبره بالکل صحیح ده هغه صرف د پاکستان دپاره نه بلکې د څومره چې مسلمان ملکونه دي د هغې دپاره د ښځینه په توګه باندې یو ډېره زبردسته لیډر و دې کې شک نشته دی او چې ځکه چې د هغې د مرګ څومره ټایم وشو خو بیا هم لکه د هغې هغه پیسې هغه څومره چې چلېږي زموږ د غریبانانو هیلپ یې کېږي څومره کارونه بیا یې کوي صحیح ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ بس دعا ورته کوئ بالکل دوا ځانن د جاګان نو بدل سړی ځان پوره کړي زموږ د غریبانان کندو ته ورتاوي څومره ګراني ده هر سړی په خپل غمو کې په خپلو خولو کې ډوب دی همداسې خبره ده نو دا راته وایي چې اوس بیبي خو نشته دی اوس کومه پارټي سپورټ کوئ نو اوس خو راحضوري بندوس و عمران خان بندوګار یو خان پر دی ها زموږ وایو خان لکه د کسانې کمې خبرې شروع دي او کم هغسې نو موږ وایو که خیر دی به د پاکستان بیا هغه ته ترقۍ ته رواني ښه جی ډېره مننه جی تھینک یو ویری مچ جی کور ودان تھینک یو اچھا جی یہ بی بی کا آج ہم بتا رہے تھے کہ 1 دسمبر کو 1988 میں اس نے حلف اٹھایا تھا پہلی بار جو وہ وزیر اعظم بنی تھی تو وہ میرے خیال میں انہوں نے پروگرام کے شروع میں دیکھا تو اس لیے وہ کال کیا اچھا تو پھر آپ سلیکٹ ہو گئے سلیکٹ ہو گیا اور پہلا پروگرام کیا پہلا پروگرام جو تھا وہ میرا سائرہ کے ساتھ میری سینئر تھی تو کیا میوزک پروگرام تھا کس طرح کا پروگرام شروع میں تو انہوں نے کہا تھا بس باتیں کر لو صرف سن لو کو ہوسٹ کی طرح مین شخص ہوتا ہے کہ جو شو کر رہا ہوتا ہے اور شروع میں بالکل بھی نہیں پتا ہوتا کرنا کیا ہے لائک ویسے بھی ٹینشن پریشر جو ہوتا ہے وہ زیادہ ہوتا ہے تو بس وہ لائیو ہوتا ہے یا ریکارڈ یس وہ لائیو ہوتا ہے تو اس لیے ذرا رسک بھی زیادہ ہوتا ہے اوپر سے ڈرایا بھی ہوتا ہے کہ کوئی غلط بات نہیں کرنی یہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا وہ ریڈیو پاکستان ہے تو پھر وہاں پہ بہت زیادہ ریسٹرکشنس تھی ساری چیزیں وغیرہ تھی تو بہت اچھا ایکسپیرینس رہا لیکن مجھے ذرا وہ آگ زیادہ تھی ایمبیشن زیادہ تھا کتنا عرصہ کر چکے آپ 16 سال 2006 میں نے جوائن کیا تھا سیم شو یس ود سیم کو ہوسٹ نہیں وہ تو میں نے ایک شو کیا تھا اس کے بعد میں ریڈیو پاکستان سے بات کروں کہ 16 سال سے کام کر رہا ہوں وہاں پہ پہلا جو ہے وہ شو میرا تھا ڈفرینٹ لوگوں کے ساتھ تھا کبھی ایک کے ساتھ بٹھایا شیڈوئنگ کرنے کے لیے ان کے ساتھ کو ہوسٹ کرنے کے لیے پہلے بٹھاتے ہیں کہ آپ دیکھیں جیسے آپ لوگ بھی اگر کوئی ہائر کرتے ہیں تو اوبیسلی پہلے کہتے ہیں دیکھو یا پریکٹس کراتے ہیں تو پھر اس کے بعد ایک کے ساتھ بٹھاتے ہیں تو باقی لوگ جو نئے میرے ساتھ ہائر ہوئے تھے وہ کہتے تھے کہ یار اکیلے کیسے کریں گے پر مجھے تو کرنا تھا میں نے کہا مجھے تم مل جائے تو ایک دن میری سینئر نہیں آئی تھی تو انہوں نے کہا آپ کریں گے میں نے کہا سو بسم اللہ تو میں بیٹھ گیا میں نے پھر شو کیا اور اس کے بعد سے پھر جو ہے سولو شوز کرتا رہا تو اس میں میوزک آپ پلے کرتے تھے لوگوں سے بات کرتے تھے لوگ کالز کرتے تھے لوگ کال کرتے ہیں ان سے جس طرح لائیو یہی ہے فرق یہ ہے کہ وہاں تصویر نہیں آتی اور آپ کو کپڑوں کی ٹینشن نہیں ہوتی کیونکہ ابھی آپ کو جس طرح کیمرے وغیرہ ہاں وہاں پہ اس لیے تو سنا بھی ہوگا کہ آواز ان کی اچھی ہوتی ہے وہ شکل والا مسئلہ تو کچھ حد تک وہ صحیح ہے ہوتا ہے کیونکہ آپ تو میک اپ وغیرہ بھی نہیں کرتے ساری چیزیں بالکل نارمل ہوتی ہیں لیکن اچھا ایکسپیرینس ہے آئی تھنک کہ جتنے بھی بڑے اسٹارز ہیں ٹی وی سے جو پرانے جو ہیں وہ سارے ریڈیو سے رہے ہیں تو منسلک تو آئی تھنک کہ بڑا اچھا خود بھی کام کیا جب میں جیسے آپ کو پتہ ہے پاکستان میں کوئی اکیڈمی نہیں جہاں سے آپ ایکٹنگ سیکھ سکیں یا آپ ہوسٹنگ سیکھ سکیں تو میں جب شازمہ آپا اور ان کو دیکھتی تھی سینئر نوشابہ بی بی اور اس طرح کے بہت سارے ہمارے ممتاز علی شاہ بادشاہ صاحب ہو گئے ہیں اور اس کے علاوہ اسماعیل شاہد صاحب اور سید رحمان شنو عالمزیب مجاہد جب میں ان کے ساتھ کام کرنا شروع کیا باقی جتنے بھی سینئر آرٹسٹ ہیں کیونکہ میں لکیلی جب بھی میں نے ایز این ایکٹریس کام شروع کیا تو ہمیشہ ان کے ساتھ ہی کام کیا تو وہ اتنا اچھا ان کی ڈائلاگ ډیلیوري ساری چیز ما به چې دا د دې د ډایلاګ ډیلیوري ولې دومره ښه ده نو دوی به د ریډیو کې کار کړی دی او کار کوي بیا هغه وخت کې ډرامې خو بندې شوې ریډیو کې به ډرامې نه کېدې نو ما بیا سپیشل ریکویسټ کړی چې بھائی ریډیو کې کله هم به چې ډرامه وي نو ما ته به وایي چې هر ځای کې هم زه به ځان رارسوم همغسې ما تقریبا 14 ریډیو ډرامې وکړې نو هغه زما د ټولو نه بیسټ ایکسپیرینس و اور چونکې د ریډیو دومره بجټ وي نه ما صرف د ایکسپیرینس دپاره او د زده کړې دپاره کړی سید سردار بادشاه صاحب به په هغې کې دا سینیر آرټسټ به راتلل او
ریډیو کې یو اواز دی په هغې کې به ته ښایسته عمر څومره دی تا کپړې څنګه اغوستي ته په ښار کې که په کلي کې که په دفتر کې صحیح ده هر یو څیز صرف تاسو سره یو اواز دی چې په هغې به تاسو خپل ایکسپریشنز ورکوئ نو چا چې ریډیو کې کار کړی دی نو هغې دپاره ډېر ایزي دی ټلویزیون او خاص کر ایکټینګ چې ته به خپل سټریس پازز او ستا اواز چې دی هغه کنټرول کول او هغه صحیح کول او هغه ډېر زیات ایزي وي هغې کې ستاسو خبره بالکل صحیح ده کومو خلکو چې ریډیو کې کار کړی همداسې ده ټلویزیون کې هم راځي خو ډېر ټایم لګي بالکل ټایم لګي صحیح ده ښه بیا ریډیو تاسو 14 کاله وکړو یس صحیح ده او اوس دا راته وایي چې 14 کاله د ریډیو پروګرام وکړو پېښور نه دې وکړو 2 کال میں پېښور نه کړی نور اسلام آباد نو دا پېښور نه چې تا 2 کاله پروګرام کولو نو په هغې کې خو پښتو والم کالز راتل که نه که نه نه هغه زما انګریزي شو انګلیش شو نو چې آف لاین چې پښتو کې به خبره کوم نه اونیر اونیر خو هغه انګریزي ښه انګلیش سره او زما پورشن هغه انګلیش شو که نه ښه نو دا نو هغه به تا پرابلم نو دا ستا دپاره چې دی ډېر صحیح ځکه چې پښتو تاله درتله نه نه هغه ټایم لیک ښه و ښه اوس ډېر خراب شوی اوس خراب شوی دی څوک هم نشته خبره څوک نه کوي ښه صحیح ده بیا د هغې نه علاوه چې مخکې تاسو لاړئ نو څه نور تاسو لائف کې څه وکړل ریڈیو نے میری بہت مدد کی ہے کیونکہ جیسے آپ نے جانتی تھی کہ میں شاعر تھا کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی جس میں آپ کے تلفظ یا پریزنٹیشن بہتر ہوتی ہے آپ کو زندگی میں مار کہیں نہیں آپ کھا سکتے ہیں تھیٹر میرا جو میں نے پلے کیا تھا PNCA میں واز ون آف مائی بیسٹ ایکسپیرینسز اگر میں اپنے ایکسپیرینس کو ابھی بھی مجھے گوز پمپ آتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں وہ رونگٹے کھڑے ہو جانا جو ہے وہ والا جو ایکسپیرینس میرا تھیٹر سے ہے نا جو مزہ میں نے جو انجوائے کیا ہے وہ میں کسی بھی 16 سال کا ریڈیو بھی بہت بڑی بات کر رہا ہوں کہ الگ وہ ایک تھیٹر پلے جو ہے نا لائیو پرفارمنس جس میں آپ جیسے پردہ کھلتا ہے 500 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اور آپ نے اپنے پھیپھڑوں کا جو میری آواز بھی اگر زیادہ اونچی ہو گئی ہے نا وہ وہاں پہ پریکٹس کر کے ہوئی ہے تو وہ ایکسپیرینس میں بیان نہیں کر سکتا کہ وہ اتنا اچھا ایکسپیرینس ہے کہ سب کو چینج کر دیا ایز این ایکٹر ایز این ایوری تھنگ ایز اے پریزنٹر ایز ویل اگر میں ابھی فل ٹائم ایز اے ٹرینر کام کرتا ہوں کارپوریٹس میں تو اس نے ریڈیو نے اتنی مدد نہیں کی مطلب ڈیلیوری بات کیسے کرنی ہے لوگوں سے ساری چیزیں کیسے کرنی ہے لیکن جو لوگوں کو انگیج کرنا ہے جو الفاظ کا جو ٹون کو جو ہائی اینڈ لوز کرنا ہے اور جو ٹینشن جو میں نے وہ فیس کی ہے کہ جو پہلا پردہ کھلتا ہے میں سامنے کھڑا ہوں اور میں نے ڈائلاگ سٹارٹ کرنا ہے اور میں تھا بھی ولن وہ آخر میں پتہ چلتا ہے کہ میں ولن ہوں بندہ شریف ہوتا ہوں لیکن میں پورے تھیٹر پلے کا ولن تھا وہ جو پلے چل رہا تھا تو وہ ایکسپیرینس آف ورکنگ ایز اے ولن ایز اے بیڈ پرسن اور جو ڈیلیوری جو لائیو چیزیں ایکٹنگ کرنا تو وہ پھر کنٹینیو رکھا آپ نے نہیں وہ نہیں رکھا کیوں اچھا تھیٹر پلے تھوڑا سا یہاں پہ کم ہے اسلام آباد میں یا پاکستان میں تھیٹر پلیز کا جو اور پلس اگین آئی تھنک زندگی میں کہیں نہ کچھ ایسے پوائنٹس ہوتے ہیں جہاں پہ آپ نے اپنی اوبیسلی فائنینسز بھی دیکھنے ہوتے ہیں کریئر بھی دیکھنا ہوتا ہے اور وہ فل ٹائم جاب ہے لائک اگر آپ تھیٹر پلے کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کوئی اور کام نہیں کر سکتے آپ کو 3-4 حساب سے تو ریڈیو کا بھی بجٹ بہت کم ہوتا ہے نہیں بجٹ اچھا ٹائم کم ہے یعنی کہ میں آفس کے بعد جو ہے میں ریڈیو کرتا ہوں اور یس میں فائنینسز کے لیے نہیں کرتا یہ شوق ہوتا ہے جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے جیسے یا کچھ فیمیلز ہوتی ہیں جنہیں شاپنگ کا شوق ہے کسی کو کس کا شوق ہے ہابیز ہیں دس از اے پلیس جہاں پہ ہائکنگ کا تو آپ ٹائم نکالتی ہیں کہ نہیں بالکل رائٹ تو یہ وہی اسی طرح سے ریڈیو جو ہے نا اٹ ہیلپس می تو میں جیسے ابھی آپ سے بات کر رہا ہوں نا صرف لینگویج ڈفرینٹ ہوگی میں ایسے ہی ریڈیو میں بات کرتا ہوں مطلب ایسی دل ہلکا کرنے کے لیے کیجول کر کے بات کرتا ہوں کہ یار آج ٹریفک بہت بیڈ سین ہے زندگی کے جو عام تھیٹر خبروں کا تھیٹر بیا زیادہ خبر کوم ایز این ایکٹر ہم ایز اے پرفارمر ایون زمنګا که تاسو ګورئ ډېر امریکن او انګلینډ کې ډېر خلک په تھیټر کې خپل شو هوسټ کوي تھیټر کې نو ما هم غوښتل چې زه تھیټر کې کار کوم خو ما خیال کې 2 یا 3 پلیس به کړي ځکه چې څنګه تاسو ویلي چې یو خو هلته ډراما تھیټر ډراما نشته دی دلته صحیح ده نو هغه ایکسپیرینس همداسې ځکه چې هغه ته ډایرکټ تا سره چې کوم دی کوم آډینس یې تا سره کنیکټ شي سو که کامیډي ده یا پنچ لاینز تاسو لاړو که کامیډي ډراما ده نو هغه دا ده چې تا پنچ کو نو مخامخ نه خلک خاندي اینډ ته به هغه ځای کې سټاپ کې بیا به ته شروع کوې صحیح ده
بیا داسې دی چې په دې هال کې چې کوم ځای کې 1500 یا 600 یا 1200 کسان ناست وي نو اخر کسه پورې ستا اواز تلل پکار دی صحیح ده. بیا د هغې نه علاوه مې بي چې داسې څوک وي چې هغه نه ډایلاګ هیر شي نو په ډرامه کې موږ ریټیک ورکولی شو صحیح ده، خو موږ په تھیټر کې نشو ریټیک ورکولی که نه. نو دا هغه څیزونه چې ما خپل هم لږ ډېر خپل ایکسپیرینس کړي دي څنګه چې شیان خبره کوم داسې ده. اوس دا راته ووایه چې تاسو په خپله ایز ا ټرینر هم خلکو له ټریننګ ورکوي، نو د هغې باره کې د هغې ایکسپیرینس باره کې راته وایي. اچھا پہلے تو لوگوں کو نا ٹریننگ کا بالکل شوق نہیں ہے، یہ میں بات کر رہا ہوں کیونکہ وہ تو سمجھتے ہیں کہ ہم بس عقل کل ہیں یا یہ اچھا یہ ہم بھی ہمارا بھی ہوگا تھوڑا سا آپ کو اور میرا بھی ہوگا کہ مجھے سب آتا ہے. پرابلم یہ ہے کہ ایک سائنس اسٹڈی بتاتی ہے کہ بڑوں کو سمجھانے کے لیے پڑھانے کے لیے نا طریقہ کار ہے، اسے کہتے ہیں ایڈلٹ لرننگ ایڈروگاجی. اس میں یہ بتایا ہے کہ لوگوں کو پڑھائیں گے تو طریقہ کار کیا ہے. سب سے مسئلہ یہ ہے لوگوں کو جب تک آپ کسی بڑے کو نہیں آپ ٹرین کر رہے، ٹرین کرنے کا سب سے ضروری طریقہ یہ ہے کہ اسے اسی وقت کیا فائدہ ملے گا. ہم جتنے بھی انسان ہیں وہ نارملی دو چیزوں پہ چلتے ہیں، ہمیں فائدہ کیا ہوگا، کس نقصان سے بچ سکتے ہیں، کیرٹ اور اسٹیک اسٹریٹجی پہ ہم چلتے ہیں. تو ان لوگوں کو پڑھانا بہت مشکل ہے. اچھا جس نے سیکھنا ہے، جیسے آپ کا ہے، آپ نے بچپن سے ہی ایکٹنگ کا آپ کو شوق تھا، آپ کو تھا نا، تو آپ کو شاید اتنی مدد باہر سے نہ ہو. آپ نے کہیں اکیڈمی نہیں جوائن کی، آپ نے کہیں پہ کلاسز نہیں لی، آپ کو شوق تھا، آپ کو سیکھنا تھا، آپ نے کہیں سے سیکھ لیا. جس نے نہیں سیکھنا وہ اکیڈمی بھی چلا جائے، اسے ٹرینر بھی مل جائے، اسے سب کچھ مل جائے، وہ نہیں سیکھ سکتا. تو ہمارے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے ایز اے ٹرینر یا میں کسی کو اگر سکھانا ہے تو اس کو انٹرسٹ ڈیولپ کرنا سب سے زیادہ ضروری ہے. وہ ٹرینر کا کام ہوتا ہے؟ اب بنتا تو مطلب وہ تو اس کا کام ہے، جس نے سیکھنا ہے اس کا کام ہے نا. اگر لیٹ سے آپ نے کسی کو یہاں پہ ایز اے اینکر کیونکہ میں نے جب کیریئر شروع کیا تھا ہاں، اور خیر میں نے تو بہت چھوٹی ایج میں شروع کیا تھا، 3-4 سال کی تھی، 4 سال کی تھی سوری. لیکن وہ جیسے کہ پھر جب میں بڑی ہو گئی اور پھر مجھے احساس ہوا کہ اس کو اگر میں نے سیریس لینا ہے تو مجھے سیکھنا ہے. اور اکیڈمی نہیں ہے تو میں ریڈیو بھی جاتی رہی، میں تھیٹر بھی 2-3 مہینے جہاں مجھے موقع ملا تو میں نے وہ بھی کر کے دیکھا کیونکہ مجھے سیکھنا تھا. ٹھیک ہے، لیکن آپ نے بہت زبردست بات کی کہ ٹرینر کا ہے کہ وہ اس کا انٹرسٹ ڈیولپ کرے، وہ کیسے کریں گے؟ اچھا ضرورت دیکھنی ہوتی ہے. جیسے ہر ایک بندے کا آبجیکٹیو ہوتا ہے. میرے خیال سے میں بھی اپنی زندگی میں شاید یہیں سے بات شروع کریں گے، مگر اور کوڈ شان دمالو واپس راستہ نکلیں. جی ویلکم بیک ټو په خیر پښتونخوا لیدونکو. اوس ما سره پروګرام کې بل میلمه ناست دی، د هغې تعلق هم د سینما، د ډرامو او د میډیا سره دی، د افغانستان سره د تعلق دی. هغلته کې د مخکې زما پروګرام کې ایز ګیسټ راغلی دي، نن به دوی سره خبرې کوو. ذیشان خان تلاش، جی ستړي مه شئ. ډېره زیاته مننه. او په لومړي سر کې خو ټولو لیدونکو ته سلامونه، احترامات او سهار مو نیک مرغه الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ صحتمند اوسئ. تاسو نه بیا هم ډېره مننه چې موږ ته مو دا موقع راکړه چې دلته راشو. تھینک یو. ښه ذیشان، ما ته خو ستاسو د کارونو پته راغله، ظاهره خبره په دلته کې په دې پروګرام کې فرسټ ټایم تاسو اول ځل راغلي، نو موږ ته لږ وایي چې تاسو زیاتره کارونه ایز ان ایکټر کړي دي او ایز ا ډایرکټر هم کړي دي او کوم کارونه هم کړي کله چې تاسو افغانستان کې میډیا کې یادوم؟ په دې دواړو فیلډ کې مطلب ایکټینګ او ډایرکشن دواړو فیلډ کې ما کافي کار تقریبا 18 کاله کار مې کړی دی. خو ډېر کار مې ایز ان ایکټر کړی ځکه چې ډېر ځکه ورته یم چې یو 2 آسټریلین فلم هالیوډ سره نو هغې سره م کار کړی دی. نو ایکټینګ برخه کې مې ډېر کار کړی نسبت هالیوډ کوم فلم کې هم تاسو؟ یو دواړه سټوریانې شوي په افغانستان باندې وي، د وین پومیګرانټس هال او یو جرګې په نوم باندې یو فلم و چې هغه اوسکار ته هم نامینیټ شوی و. نو دغه 2 فلمونو کې هم کار کړی. ښه صحیح ده. او نور تاسو د افغانستان چې لپاره کوم فلمونه جوړ هغې کې هم کار کوئ؟ تقریبا یو 8 فلمونه هم جوړ کړي د افغانستان لپاره. هغې کې تقریبا 2 سریالو چې هغه هم جوړ کړي دي. نو مختلف کارونه هم کړي او سوشل میډیا او میډیا او دې برخو نه ډېر خلکو کړي. ذاکر کال دی موږ سره هلو سوري کټ شو. ښه نو میډیا سره ډېر ریلیټ پاتې شوي، څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه وه، هلته هم ډېر کارونه کړي.
او بیا دلته را شفت شو، نو دلته پېښور کې بعضې کارونه دي چې په هغې باندې بوخت دي، لګې و کارونه کوو. صحیح ده. شایان آپ کی طرف آؤں گی میم. دا راته وایي چې تاسو د ټریننګ خبره کوي، زه دې باندې زیات انټرسټ ولې علم ځکه چې زموږ زیاتره هلکان چې نکي یا نوي ځوانان چې کوم دي هغه کنفیوز دي کله چې یونیورسټي ته راشي، کله چې دا ډیسایډ کړي چې زه به فیوچر کې څه کوم که نه. نو یوازې ته خو به شای نه یې، داسې به ډېر خلک شای وي. ښه د شای نه علاوه یو بله خبره هم دا ده چې ځان ته فیلډ چوز کول چې یاره زما سکلز چې کوم دي یا زه څه کې ښه یم او دې باندې زه کار څنګه وکړم، په دې باندې پوهه څنګه شم که نه، دا ډېر زیات ګران کار دی. نو تاسو دا راته وایي چې تاسو چې ځوانانو له ټریننګ ورکوئ د هغې باره کې موږ ته وایي چې کوم خلک تاسو له راځي، څنګه ټرین کوئ تاسو، او ټول نه امپورټنټ چې تاسو وایي چې ټرینر کار دی چې د هغې انټرسټ هغې کې ډیولپ کړي که نه، دا راته وایي. اوکے، پہلے تو میں یونیورسٹیز گیا ہوں جہاں پہ میں سیمینارز وغیرہ کرواتا ہوں، ورک شاپس وغیرہ کراتا ہوں. سب سے بڑا جو ایشو ہے جو میں ایز اے اسٹوڈنٹ اپنے آپ کو، میں پشاور سے میں نے پڑھا ہے، اسلام آباد میں میں نے ماسٹرز کیا ہے، دونوں کو اگر دیکھوں گا تو سیم چیز رہی ہے، کتابی باتیں جو کہ کہنی نہیں چاہیے لیکن پرابلم ہے. جتنے بھی لوگ ہمارے پاس جو ٹیچرز ہیں، موسٹ زیادہ یہ نہیں کہوں گا سارے نہیں ہیں، لیکن جتنے بھی لوگ ہیں وہ بہت زیادہ اچھے ہیں بکس میں، لیکن انہیں یہ نہیں پتہ کہ فیلڈ میں کیا ہو رہا ہے. سب سے بڑا ایشو کیا ہے کہ اگر میں نے بھی ایک ڈگری اپنی چوز کی تھی تو وہ مجھے کسی نے بتایا نہیں تھا کہ تم نے یہ کرنا ہے. ہم دوست بیٹھے، ہم نے کہا یار 3 سبجیکٹس ہیں، ایک ہمارے پاس HR ہے، ایک مارکیٹنگ، ایک فائنینس ہے. میں نے کہا فائنینس تو سمجھ نہیں آئے گی، مشکل ہے، مارکیٹنگ ہم سے ہوگی نہیں، تو پیچھے رہ گیا HR. تو لٹرلی ہمارا جو سبجیکٹ اسپیشلائزیشن لینے کا وہ تھا، وہ اس لیے تھا کہ کچھ اور آپشنس تھے ہی نہیں. سب سے زیادہ تو ضروری یہ ہے کہ ہمیں وی نیڈ پیپل جو ایکسپیرینس ہیں ان کے ساتھ ڈسکشنز کرنا. ابھی یونیورسٹیز کا سسٹم تھوڑا سا ڈفرینٹ ہو رہا ہے، وہ ٹیکنیکل چیزیں جو ایکچولی پریکٹیکلی یوز ہو رہا ہے وہ کریں. جیسے اگر میڈیا سائنسز ہیں تو وہ آپ کو سافٹ ویئر، پوسٹ ایڈیٹنگ، کیمرہ ہینڈلنگ، یہ چیزیں سکھائیں گے. تو سملرلی جو بزنس اسٹڈیز ہیں یا کمپیوٹر اسٹڈیز ہیں وہاں پہ پریکٹیکل امپلیمنٹیشن کا ہونا ضروری ہے. یوٹیوب، آپ کے پاس انٹرنیٹ، اس وقت اگر کچھ بھی آپ سیکھنا چاہتے ہو صحیح یا غلط وہ آپ کو انٹرنیٹ پہ مل سکتا ہے. کوئی بھی اسکل آپ کرنا چاہتے ہو تو جو کنفیوز ہیں اس کے لیے یہی ہے کہ یو نیڈ ٹو ٹاک ٹو سم ون. لنکڈ ان ایک سوشل پروفیشنل پلیٹ فارم ہے، میں ہوں اس پلیٹ فارم، رائٹ. تو اس میں آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ بہت سارے پروفیشنلس ہیں، وہ اپنی رائے، اپنی انفارمیشن شیئر کرتے ہیں کہ مارکیٹ میں کیا ہے. تو ابھی آئی وڈ سے کہ جو سب سے زیادہ ٹرینڈ چل رہا ہے وہ ہے IT لینگویج پروگرامنگ میں، کیونکہ زیادہ تر جتنا بھی کام ہے وہ باہر کے ممالک سے آتا ہے، ڈالرز یا ڈفرینٹ کرنسیز میں پے ہے، تو وہ پیمنٹ زیادہ ہوتی ہیں ایز کمپیئر ٹو جو باقی جابس ہیں. تو سب سے زیادہ اس وقت لوکریٹو، اور اس وقت اگر آپ HR کی جو پوزیشنز ہیں جو لوگوں کو ہائر کرتے ہیں وہ ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے. وہ اس لیے کہ اب ہمیں کمپیوٹر سائنس کے لوگ چاہیے، ہمیں لینگویج والے چاہیے. تو انہیں ڈھونڈے گا کون؟ HR ڈھونڈے گا. تو ان کی بیکاز آف دس ریکوائرمنٹ ہماری HR کی بھی ریکوائرمنٹ زیادہ ہو گئی ہے جو ہیومن ریکروٹر ہوتا ہے. تو ڈیولپمنٹ اس وقت آئی تھنک کہ اگر آپ نے انیشیلی آپ نے اگر پہلی جاب بھی اسٹارٹ کرنی ہے نا، آپ کو کام تھوڑا بہت آتا ہے، آپ کے پاس ڈگری ہے، تو 50-60,000 منیمم جو ہے یہ اسٹارٹ ہوتی ہے، اور لاکھوں میں یہ اس وقت جا رہی ہے. تو آئی تھنک کہ اگر آپ کا تھوڑا بہت لینگویج یا لاجک میں آپ کوڈنگ کر سکتے ہیں، لینگویج لکھ سکتے ہیں، تو امیزنگ اپرچونیٹی. ٹھیک ہے. پھر وہی میں بات آتی ہوں کہ جن بچوں کو یا جن لڑکے لڑکیوں کو، جو نوجوانوں کو آپ نوجوانوں کو آپ ٹریننگ دیتے ہیں، تو یہ بتائیں کہ وہ کیسے آپ کے ساتھ اپروچ کرتے ہیں؟ آپ سیمینارز کرتے ہیں، کانفرنسز کرتے ہیں، کہاں، یونیورسٹیز میں یا باہر، کیسے؟ اچھا، نارملی یہ ہے کہ یونیورسٹی لنکڈ ان کے تھرو ریچ آؤٹ کرتے ہیں، یا پرسنلی اگر میں نے کہیں ٹریننگ کرائی ہے، میں نے ایئر یونیورسٹی کرائی تھی تو وہاں سے ریفرنس مجھے ملا، رفا میں گیا، میں نمل سے میری بات چل رہی ہے. تو ڈفرینٹ جگہوں پہ یہ ہوتا ہے کہ آئی ریچ دیم تھرو لنکڈ ان پہ اویلیبل ہوں، یا آپ کا گوگل کریں تو آج کل میرے خیال سے اگر میں آپ کا نام گوگل کروں گا تو آئی ریچ ٹو یو. یہ مجھے پتا ہے آپ کا لنکڈ ان، آپ کا فیس بک، انسٹاگرام، میں ریچ آؤٹ کر سکتا ہوں. تو اف یو نیڈ ٹو ریچ سم ون آپ گوگل کر لیں، ورنہ لنکڈ ان پہ میرا جو نام ہے شایان کے نام سے میں اویلیبل ہوں. ریچ می آؤٹ. جو سب سے زیادہ میرا ایکسپیرینس جو میں کوشش کرتا ہوں میں لوگوں سے کمیونیکیشن، میں پوچھتا ہوں کہ واٹ ڈو یو وانٹ، آپ مجھ سے پوچھیں. ایسے بھی تو لوگ آتے ہوں گے کہ وہ کہیں گے مجھے نہیں پتا، آپ بتائیں. نہیں، وہ پھر بات ہی نہیں کرتے نا، وہ پوچھتے ہی نہیں ہے. وہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، انہیں وہ ہوتے ہیں زبردستی ٹیچرس نے بٹھایا ہوتا ہے. اور میں پہلے جیسے ہی جاتا ہوں میں پہلے یہی بات کرتا ہوں، مجھے پتا ہے 50% لوگ ویسے ہی بیٹھے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ انجوائے کرو، ٹھیک ہے. کیونکہ میں ایز این انٹرٹینر اگر ریڈیو پریزنٹر ہوں تو مجھے پتا ہے کہ تھوڑا ہیومر کو کیسے لانا ہے.
مطلب فنی باتیں کیسے کرنی ہے. تو وہ ہاں جی جی. کبھی ٹرائی کیا اسکرین پہ, ٹیلی ویژن پہ؟ اچھا جب K2 میں کام کیا تھا میں نے تو میں نے اسکرین پہ کام کیا تھا. اوکے. ہاں تو وہ مزے کا تھا, صرف یہ ہوتا ہے کہ کان میں. شایان کہہ رہا ہے کہ میں, اور اب آپ کہیں گے کہ بچپن تو ساتھ میں گزرا, لیکن جب بڑے ہو کے اسلام آباد آ گئے تو میں بھی آف کورس ایوری چینل کا حصہ تھی, اور یہ K2 میں تھے 2008 سے 2010 تک. تو میں 2011 سے تھی, خیر میں 2009 میں شفٹ ہو گئی تھی اسلام آباد. تو ہم مجھے یاد ایسے پڑتا ہوگا کہ شاید ہم نے بات زیادہ نہیں کی ہے. تو ایز اے پروڈیوسر بھی آپ کر رہے تھے پروگرام؟ میں ایز اے پروڈیوسر ہی ہائر ہوا تھا, لیکن کام سارے کیے ہیں. ایز اے ہوسٹ بھی, ایز اے ہوسٹ بھی کام کیا ہے. پوسٹ پروڈکشن میری بہت اسٹرانگ ہے. اچھا. میری آفٹر افیکٹس اور جاب بھی اس لیے ملی تھی کیونکہ وہ مجھے شوق تھا نا. تو میں جب لاسٹ سیمسٹر تھا تو میں نے آفٹر افیکٹس پہلے سیکھا تھا, جو اینیمیشن گرافکس وغیرہ وہ ہے. شاید آپ کہیں وہاں تو نہیں بیٹھے ہوئے تھے ہیڈ آفس میں, جو پیچھے کا لان تھا وہاں پہ ایک کنٹینر رکھا ہوا تھا؟ وہ بعد میں بیٹھا تھا میں, اوبیسلی وہ اسحاق کے ساتھ جو میں آتی تھی وہاں پہ. میں وہ جو سیلاب ویلاب آیا تھا, میں ایک پروگرام پروڈیوس کرتی تھی, تو میرا ایڈیٹر وہاں بیٹھتا تھا. کون؟ مجھے اس کا نام یاد ہی نہیں ہے, لیکن کنٹینر یاد ہے کیونکہ وہ کاونا سر کا آفس ہے, اس کے پیچھے والے لان میں کنٹینر ہوتا تھا. وہاں پہ ہمارے دو کنٹینر تھے اور الگ الگ اس میں ایڈیٹر پہ. تو میرے خیال میں وہاں پہ آپ گئے ہوں گے شاید. یس. لیکن سیکھا پہلے میں نے تھا آفٹر افیکٹس, پھر میں نے ایڈیٹنگ سیکھی پریمیئر پرو, اور پھر بعد میں اور کتنی ساری چیزیں سیکھی. اور سیکھی نہیں, ایک چیز نہیں سیکھی جو میں توقع رکھتی تھی, جو میں میری ایکسپیکٹیشن تھی, وہ میں بعد میں بتاؤں گی کہ وہ کیا ہے. تلاش صاف طرف ترازما دارا تو وای چې زهره خبره ده تاسو ایز ان ایکټر هم کار کوي, پروډکشن هم کوي. په افغانستان کې اوس داسې خبر نه ده, هغه وخت کې د فیمیل یا د جنکو راتګ په فلمونو کې یا په ډرامو کې چې ډېره غټه خبره وه, ډېره سخته خبره وه. پرژن چې وي یعنی فارسي یا دری ویل موین کې زیات ول, پښتني کم وي. نو دا راته وایي چې کم کم ایکټرز تاسو سره کار کړی دی یا تاسو هغې سره کار کړی دی, تاسو پروډکشن کې هغې کار کړی دی, پښتني هغه آرټسټان چې هغه اوس په افغانستان کې افکورس نشته یا کار نه کوي, نو څوک دی هغې کې؟ یو خو ستاسو ډېره نږدې دوست و جی فرشته علیمي, بالکل فرشته علیمي, چې واقعیت د انډسټري یو رنګ بدل شو د هغې په راتګ باندې. ماشاءالله الله ورته ښه استعداد ورکړی و چې هم په پښتو او هم په دري ژبه په دواړو کې هغې کار کولو. بالکل ډېر ښه. بیا د هغې سره سره چې ستاسو نه انسپریشن واغوستو, هوسټینګ هم سټارټ کړلو, بس هغه و چې هغه کارونه کول. بیا ما سره په دغه فلم کې هم وه, وین په میګرانټس هال, هغه هالیوډ فلم چې و اسټریلین سره تم چې جوړ کړی و, په دغه فلم کې مین لیډ کرکټر د هغې و. نو واقعیت خبره ده چې په پښتنو کې دا خبره یا زموږ په معاشره کې دا خبره ډېره ګرانه ده چې خور لور ته دا اجازه ورکړل شي چې هغه سکرین ته او بیا د ایکټینګ فیلډ ته راشي, ډېره مشکله ده. ډېر کم خلک و چې زړه به یې ښه کولو, خو ډېر خلک و چې هغې ویلې چې زه راشم, خو هغه د کور او هغه ماحول او هغه ټولنې هغه اجتماع هغې ورته دا اجازت نه ورکولو چې هغه سکرین ته راشي او دغه کړي. نو او ډېر کم خلک و چې مهال واک پښتنه وه, ماشاءالله ډېره ښه اکټرسه وه, ښه کارونه یې کړي وو او ښه کارونه یې کول. هغه هم په پښتو او دري ژبو باندې پوهېدله. نو ډېر لږ خلک وو, خو څنګه چې پښتنو کې هغه پروردګار یو استعداد اچولی دی چې پښتو پوهېږي هغه بیا نور زه دا خبره کوم, دا زمونږ په پاکستان کې چې د نیشنل لیول خبره کېږي که نه, موږ څه بل فردوس جمال نشته دی که نه, خیام سرحدي صاحب چې کوم دی که موږ والو دا ځان نومونټو چې کوم د پېښور یا د بلوچستان نه لکه ایوب خسرو صاحب شو, صحیح دی جي, او داسې ډېر آرټسټان چې هغې نیشنل لیول باندې تللي چې کله هغې تللي دي او کله هغې په سکرین راغلي دي که نه, نو بیا خوا او شا کې چې څومره ایکټرز دي هغې ښکار شو. نو په افغانستان کې هم داسې و چې لږه پښتانه ډېر کم و, خاص کر که موږ د فیمیل خبره کوو. ممنون مقصودي صاحب, ممنون مقصودي د کونډې زوی, اوسه پورې خلکو ته یاد دی, الله دې هغې له ډېر عمر ورکړي, لکه د هغه غوندې ایکټر که نه, هغه هم پښتون و. صحیح ده. نو پښتانه چې ستا خبره چېرته تللي دي, نو بیا اول ځي نه و چې لاړ شي, نو بیا ځان له ځای جوړ کړي. په میل اکټرانو کې پښتانه به ډېر وو. یو ځي ته به چې ورسېده, تا به دا احساس نه کول چې پښتون دی, خو چې کله به ورسره مخ شي پښتو به شروع هلک ته پښتون یې, او زه پښتون یم. نو بیا په خاصه توګه د مشرقي چې د ننګرهار او د لغمان او د دغه ځایونو ډېر اکټرانو, د کندوز بعضې اکټرانو چې هغه هم پښتانو. نو په میل کې اکټران چې زموږ
په دا راته وایي چې تاسو آیا کومې ډرامې چې تاسو چې ما یو اته ډرامې چې دا پروډیوس کړي دي ډایرکټ کړي ډایرکټ او رائټر خیر دې طرف ته راتم چې آیا دا لیکم تاسو خپله کړی دی او د دې اتو 15 سټوریانې چې ما خپله لیکلې وي چې بیا یو پکې په 2021 کې بیسټ ډایرکټر ایوارډ هم راته راکړو د ملي ټلویزیون د خوا نه نو هغه ډېرو زیاتو خلکو خوښ کړل او بس هماغه وجه وه چې هغلته چې ډرامې وي کومې چې تاسو ډرامې یا ټیلی فلم یا فلم جوړو نو هغه به چلیدي چېرته کې ځکه چې په افغانستان کې زیاتره ډرامې چې یا به هندي وي یا به ترکی وي بالکل که نه دغه ډرامې به هغوی ډب کولې او چلیدې به په هر یو چینل کې سیریلز به وي یا مطلب هغه او اوس اخره کې زه فکر کوم چې بیا یو مېرمنه د هغې نوم مانه هیر شو چې هغې ما خیال یو سیریل شروع کړو چې هغه په تلو په دې باندې وچلېدو خو هغه ما خیال چې څه ښځو څه موضوع وه چې هغه هم یو فنډېډ و که نه لکه یو سارا کریمي سارا کریمي جی بالکل نه هغه هم وه یو بله ښځه هم وه هغې محل واک هغې کې کار کړی و داسې څه سیریل و د ښځو د مسلو په حوالې سره و لینا عالم چې کوم دی هغې کې کار کړی و نو دغه هغه ډرامې نوې نوې افغانستان کې ډرامې پروډکشن شروع شو صحیح شو جي ما چې کوم 3 کاله تېر کړي ما دا یوازینی پروجیکټ په افغانستان کې کړو داسې ډرامه چې هغه په خپله افغانستان کې ریکارډ شوې پروډکشن یې دلته شوې نورې ډرامې به هلته ستاسو ډرامې یا فلمونه به چېرته ریلیز کېدل یا به چېرته چلېدل ښه موږ خو به عموما داسې و چې ټیلی فلمز به و یا مطلب د سینما دپاره به چې کوم موږ فلمونه جوړول نو هغه به یا په کابل کې په آریانا سینما باندې لګېدل یا به په پامیر سینما باندې ډېر په مشکلاتو او ډېر په عذر او زارۍ باندې ځکه چې هلته به همیشه د سیکورټي مسله به وه نه پښتو د پاکستان فلم انډسټري فلمونه هلته ډېر لګېدل او هندي فلمونه ډېر لګېدل نو د افغانستان فلمونو ته به هغه چانس نه ورکولو او د دې ویورشپ نشته دی نو دغه یو وجه وه څه کم دا چې به دې وي چې د پاکستان فلم یا د هندوستان فلمونه به پرېښودل د افغانستان نه تاسو به خپل فلمونو کې د هغې په کمپیریزن څه به درته ښکارېده چې دوی دا وایي چې دا ویورشپ نه لري څه کم د پښتو فلم انډسټري خو ټولو ته معلومه ده که نه مطلب هغه ډانس او هغه شیزونه نو هغه موږ نه کول نو په دغه وجه باندې سانګز خو به ول پکې سانګز به وو خو مطلب سټوریکل سانګز به وو هغه سټوري سره به ریلیټډ سانګز وو او ډانس مانس به نه وو دا شیزونه به پکې نه وو نو په دې وجه به ویلی چې د دې ویورشپ نشته دی نو بیا به موږ پوره هغه سینما چې وه موږ به پرنټ واغوستله که ګټه ده او که تاوان دی موږ یې پی کوو خو خپل فلم چلو چې هغه خپل مبارزه هم او هغه فائټنګ هم کول صحیح ده ستاسو طرف ته به راځم شاید اب آتی ہوں سوال کے لیے جو میں نے شروع میں کہا کہ آپ کی امی ماشاء اللہ سے اتنی اچھی میک اپ آرٹسٹ آپ کے ابو تو آپ نہیں چاہا کہ اس فیلڈ کی طرف کبھی آپ کو انسپائر نہیں کیا ان کے کام میں اچھا سیکھا ہے میں نے میک اپ سیکھا ہے صرف بیگم کی نہیں وہ ایک دفعہ میرے خیال سے کوئی بھائی میرا کام کر رہا تھا ایک چینل میں ٹی وی چینل میں تو میں ریپلیسمنٹ میں جا کے پھر میں نے میک اپ کر دیا تھا مطلب مجھے آتا ہے بیسکلی ہر ایک کا وہ ایک ہوتا ہے نا کہ آپ نے کرنا کیا ہے تو میں پروڈیوسر بنا سیکھا تھا یعنی اب دیکھ کے آپ کو لگتا ہے کہ بس مجھے نہیں میں نے سیکھا تھا مجھے اسے سکھایا گیا تھا اچھا آپ کو مجھے پتہ ہے گڈو بھی میک اپ کرتے ہیں اور آپ کی امی بھی لیکن جو آپ کے والد صاحب تھے چیف صاحب جب میک اپ کرتے تھے جیسے میں نے کہا نا میں بہت چھوٹی تھی اس وقت ٹھیک ہے اور میں بمشکل اس ہوں گی 5 سال کی کتنی کی 6 سال تو وہ ایک بچے کا اس نے میک اپ کیا تو اس کو شیطان بنایا ہوا تھا اس کی سینگیں اس وقت لگائی تھیں اور یہ اور ناک عجیب سا تو وہ جو گیٹ اپ والا وہ والے میک اپ سیکھے اس سے کسی نے گڈو نے یا امی نے سیکھے امی نے سیکھے وہ چیزیں وغیرہ کی گنجا کرنا داڑھی لگانا داڑھی بنانا منہ مطلب وہ سارے گیٹ اپس جو ہے نا اور اس وقت پشاور سے بڑے پی ٹی وی سے بہت زبردست ڈرامے ہوتے تھے جس میں وہ باقاعدہ کی باقی گیٹ اپس بکول آگے گیری بڑی رخل گو تلگی دی ځکه کلچر بیسڈ ډراماز به کنه نو پاغي باندې نو هغه ټول کړی ردی والي سے ځینو مطلب تاسو لراځي اگر گیٹ اپ ناراضی میں آتا خو ایسے کولشم اور ضرورت کی بات ہے نا جس طرح ہوتا ہے نا کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپ کے کام آ سکتا ہے تو سیکھنے میں تو کوئی مسئلہ نہیں سیکھنا بھی ایک سکل ہے صحیح ده شاین ډیره زیاته خوشحاله شوم ستاسو راتګ باندې ستاسو سفر دمداسې جاري وي او څنګه چې شاین وي چې څنګه څونه ځوانان دا وخت دا پروګرام ګوري او هغې د شاین هیلپ غواړي نو هغې تاسو خپل آئی ډي موبایل تاسو هغې باندې سره رابطه کولی شئ جی فیملی میں سب کو میری طرف سے بہت زیادہ السلام وعلیکم السلام تھینک یو جی لیدونکو اوس دمالو واپس راستان کی
جی ویلکم بیک ټو په خیر پښتونخوا لیدونکو ما سره پروګرام کې اوس یو بل میلمه هم ناست دی د دې تعلق د کرکټ سره دی د مردان د سیمې سره دی تعلق دی دې سره به خبرې کوو محمد یاسر ستړي مشي جی مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام محمد یاسر ډېره مننه چې تاسو رالی کرکټ چې دی کله نه شروع کړی دا راته وایي کرکټ خو چونکې ما د بچپن نه کولو وړوکی وم کور کې مې هم کرکټ کولو بیا ما چې کله شروع کې دا وي ټیپ بال نه وي کور کې ربړ بال سره کرکټ کېږي د هغې نه بعد بیا ما سکول نه کرکټ شروع کړو خو د سکول کرکټ چې ما کله سټارټ کړو نو هغه د کور نه په پټه ولې چونکې مسله دا وه چې د کور نه اجازت نه میلاوېدو سکول کې خو ما هم ډېر کرکټ کړی دی په زوره باندې که نه نو هلکان زه ټیم کې نه غتم نو هغې کې خو هغه بل هغه دغه والا هم بال نه د ټینس والا هغې کې خو د دغه والا پلاستیک والا بال به نه دی به هم ډېر سپک به مو هغه نه جی ما چې کله کرکټ سټارټ کړو نو هارډ بال نه ما شروع کړو وای شروع زما د هغې نه وه د سکول کرکټ نه هغه هم په پټو چې کله به د سکول میچ ته تلم نو بیګ کې به مې کټ واچولو بوکس په مې تلر کړل بیګ کې به مې کټ واچولو داسې ولې به زما تر هغې لږ غوسناک ډېر وو که نه اوس هم دي اجازت راته نه راکولو هغې وي چې لکه سبق نه هغې وي سبق نه پاتې زما به سبق و سکول نه به چې زه رالم بیا به مدرسه وه نو ټایم به نه میلاوېدو جمعې ورځ به د مدرسې چوټي وه نو په هغه ورځ به ما بس په پټه کرکټ کولو ښه صحیح ده سبق مو کوم ځای نه ویلی دی بیا سبق دې کوم ځای ته ورسولو ما خو سمپل بی اے وکړه چې چونکې زه کرکټ ته رالم نو هلته زما سبق بیا سایډ ته شو ځکه چې تا ټایم ما کرکټ له ډېر ورکړو بیا چې کله ما میټرک وکړو نو ما انډر 19 د هغې نه بعد وکړو هغه هم هغې ته علم نو چې زه کرکټ لازم کور والا ته نو خو چې کوم مردان کې میچز وو زما نوم رالی ریجن لا ابډ آباد ریجن لا نو زما چې کوم کوچ و بخ محمد صاحب نو هغې زما تر پسې رالل چې د یاسر نوم په انډر 19 ریجن ټیم کې راغلی زما تره او جی نو هغې ورته وایي چې یاسر کرکټ هم کوي دا خو ما ته نشته پته نو سټریکټلی هغې ته هم دا وویل هغې په آفس کې چې په کوم حال راغلی نو په هغې واپس لاړ شه خو زه ولاړم هغې لاړل نو ما دې چې ته کرکټ هم کوې ما او بابا زه خو کرکټ هم کوم داسې په یره یره کې ښه دا خو ما ته پته نشته زه کور کې به خبرې کوم چونکې چې زه کور ته رالم ماښام کې ما نه تپوس وکړو نو ښه پوره چې هغې څه وویل هغه وویلی شو بس بیا ما بیګ میګ چې کوم سامان هغه ما سایډ ته کړو نو یو ورځ داسې وه چې زه د هغې په آفس کې ناست وم کمپیوټر ته نو ما خپل پي سي بي ډیټا راواړوله خو په سسټم مې ورته پرېښوده چې دا دې وګوري نو زه هغې سیټ نه پاسېدم سکول کې ټیچر هم دی زما تر هغې نه بعد به هغې راتلل آفس ته پراپرټۍ کار یې کوو بزنس و خپل نو چې هغې څنګه زما پروفایل وکتو وایي دا داسې دی ما پي سي بي نو د هغې نه بعد بیا ما ته اجازت میلاو شو خو بیا ورته مې ویل چې زما خو یو کال لاړو زه ریجن له لاندړم کراچۍ کې چونکې زموږ میچونو ورلډ کپ له ټیم جوړېدو نو هغه خو زما نه پاتې شو نیکسټ ایئر چې بیا زه انډر 19 بیسیکلي 3 کاله کېږي که نه 17 18 19 نو هغې کې بیا چې زما سیکنډ ایئر رالو نو هغې کې ما پرفارم وکړل زه ریجن ته رالم ابټ آباد ریجن نه مې لوبه وکړه خو بیا ما ته څه دا مسلې نه وې د هغې نه په لاسټ ایئر کې ما د مردان ډسټرکټ نه هم لوبه وکړه بیا کے آر ایل ډپارټمنټ په هغه کال پي سي بي اجازت ورکړو کولاو شو نو زه کے آر ایل والا واغستم خو شکر هغه هم خو چې ما ښه پرفارم وکړل کے آر ایل نه نو هغې په هغه کال باندې زه هم د هغې چې کوم فرسټ کلاس ټیم و نو هغې ته یې کال کړم خو لوبه مې نه وه کړې فرسټ کلاس مې نه و کړی صرف ټیم ته یې واچولم کیمپ مې ورسره وکړو ښه صحیح ده ښه تلاش ستاسو طرف ته راځم وزارت چې تاسو راغلي پاکستان کې نو دلته هم څه پروډکشن څه هنري کارونه مخ په وړاندې وړئ هو د کله چې راغلي وو د هنر پورې تړلي خلک چې دي که د دې نه د هنر واخیستو مطلب لکه یو چا نه چې روح لري کې نو کېدلو نه مجبوره وم چې باید کار وکړم او په همدې فیلډ کې مې تجربه هم وه زده کړې مې هم په همدې فیلډ کې کړې نو ورکوټ یې غوندې پروډکشن مې جوړ کړو د دې دپاره چې خپل هنري کارونه څنګه پر مخ ویسم نو بعضې ملګري دوستان نور هم د افغانستان راغلي د هغې سره په مشترکه باندې کارونه پیل کړه او واړه واړه کارونه خو اوس الحمدلله یو شارټ سټوري باندې یا شارټ مووي سټوري باندې مو کار روان کړی دی تقریبا کمپلیټ شوې ده
بس د هغې ډایلاګس پاتې دي اردو ټیلی فلم دی ټیلی فلم شارټ مووي ده شارټ فلم دی نو بس هغې باندې کار کړی ډېر ښایسته میوزیک او هر څه ډېر هغه په سټانډرډ او پروفیشنل لیول باندې نو دا کوم فیسټیول دپاره تیار کړی نو دا خو لا تر اوسه تصمیم نه دی نیولی پرېکړه مو نه ده کړې خو کوشش کوو چې یو ښه لیول یو ښه شی جوړ کړو چې منګه اطمینان حاصل شي چې او دا ښه کار دی په اردو کې فرست دغه وایي نو ښه دا راته وایي څنګه چې تاسو ته خبر وکړه چې په افغانستان کې اکثره پښتو فلمونه به نه پرېښودل هغه فلمونه چې په افغانستان کې جوړ شوي دي هغې دا ځکه هغې به چېرې هندي فلمونه یا پاکستاني فلمونه زیات چلېږي یا هغې به ورشپ یا د هغې آډینس زیات نو تاسو به خپل فلم ولګولو نو تاسو ظاهره خبره چې یو کار کېږي خو هغه هم د بزنس لپاره کېږي چې پیسې وګټم نو آیا هغه فلمونه چې به تاسو په افغانستان کې په اریانا یا په امیر سینما باندې ریلیز کول د هغې به څه ګټه راتله سر به پوره کوو نو همیشه موږ قرباني ورکړې ده په دغه فیلډ کې او سینما والا هم ملامت نو زمونږ فلمونه چې وو هغه به هغه زمونږ د ټولنې یا د جامعې هغه ښکارندوی وو په ټولنه کې چې څه وو هغه به موږ راغستل تصویر کول به مو د هنر د لارې به مو بیرته لیدونکو یا ویورس ته وړاندې کول خو هغه څه بزنس چې په دغه و هغه خو دا دی لکه څنګه چې د هنر په برخه کې په ښه کارونه کېدل همدغسې سینما ته هم د مینوالو راتګ او دغه په زیاتېدو شولو زمونږ فلمونه مطلب لکه موږ به چې بزنس کولو مطلب 2 لکه 3 لکه نو دا لږ ښه شوی و د ښه والي طرف ته روان بس ونه شو ښه او زه خو فکر کوم چې پامیر اریانا نه پامیر او اریانا پامیر نه په دې اواخرو کې پامیر پامیر هغه ده که نه کلوز شوی وه سینما چې هغه کلوز نه بلکل بلډینګ یې هغه هر څه ختم یې کړل پامیر سینما او زه فکر کوم چې پامیر سینما ډېره زړه سینما وه یعنې هغه په انقلاب کې هم خرابه شوې بلکل دا مطلب چې کله نه جوړه شوې وه د ډېر مخکې نه نو تر اوسه پورې چلېده او ښه سټنډرډ لیول سینما وه بس ډېر ستاسو غوندې د افغانستان سینګرز هم راغلي ارسان هم راغلي تاسو چې خپل فلم دپاره کوم میوزیک کړی دی نو آیا هغې کې پاکستاني آرټسټ دي که افغانیان دي میوزیک هم کوم مین کس چې دی هغه د افغانستان دی څوک چا چې کمپوز دی که څنګه کمپوزیشن چې د چا دی هغه د کوم ټایټل سانګز چې ده د فلم نوم هور دی شارټ مووي هور په یو وړه جنۍ باندې مې یو فلم یو سټوري برابره کړې ده د فلم نوم هور دی او د سندرې کمپوزیشن چې دی زموږ یو دوست دی د پاکستان دی خو میوزیک او دغه چې دي دا زموږ یو د افغانستان د سیمې یو دغه دی خو دلته پاتې کېږي په پېښور کې پاتې کېږي هغې په خپله غاړه باندې اخیستی دی ډیوریشن څومره دی ستاسو د شارټ مووي 35-40 minutes دا سپین شو ښه صحیح ده څومره درته ګرانه وه هغه سټوري دپاره چې دی ته ریکیو کې لوکیشنز دلته کې شوټ کول که نه دې نه مخکې چې کله تاسو افغانستان کې ځینې فلمونه یا ډرامې تاسو دلته ریکارډ کړي دي او د بلد یم ځکه ما اکثرا کار دی خو ډېر زیات کړی دی نو لوکیشنز او دې کې دغه خو دا چې دی دا بیخي یو بل سایډ دی د زما د کارونو نه یو نوې تجربه به نوې کار به ډېر ټف کار دی اردو کې به مطلب زما لومړی کار وي نو تاسو په خپله ایز ان ایکټر هغې کې کار کړی دی نه کار مو لا سټارټ کړی نه دی فلمینګ لا سټارټ شوی پلانینګ روان سټوري کمپلیټ شوې ده سټوري میوزیک او دا شیزونه کمپلیټ شوي دي او د فلم هغه کوم مین تیم چې دی میوزیک هغه کمپلیټ شوی دی نو کاسټینګ به څنګه کوئ آیا تاسو اډیشنز به هلو اډیشن به پېښور کې اخلئ پېښور کې به اډیشن ښه نو ته خپله مې اراده لري چې په خپله به پکې کار کوې نه زه به ایز ا ډایرکټر بس ښیم ځکه نه کېږي دواړه کارونه نه کېږي صحیح ده زه همدې سره ځم لیدونکو د شمع پخلي طرف ته جی زکي تاسو دا چکن ویې شو دا اوس تاسو څه کوئ چاپ کوئ اوکې دا ما کټ کو بعد دا به چوکوم دسه اوکې دا څنګه چوپ بشي هغه نه پس څنګه سوپ دلته تیاریږي لکه لس منټه نور لګي دی باندې کنه او دنه پس څنګه تیار بشي دا کوم چوپ کوم باندې دغه دنه واچبا هغه پس 15 منټ نور ور کم دمه بشي دا څنګه دمه بشي هغه پس دا زموږ ډیش په ډیش اوټ بشي دا تیار ان شاء الله ښه صحیح ده ډېره زیاته مننه ښه اوس راته دا ووایه تلاش
چې افغانستان کې ما سره پروګرام کې ناسي بندار د نجیبې سره بالکل صحیح ده جی او الته کې به یلدا جان ناس ولاړه او اشپزي به کوله دلته چې دی نو زکی جان ولاړه دی هغه اشپزي کوي او څومره ډیفرنٹ دی پروګرام پروګرام کې خو مطلب ماشاءالله تاسو چې هر چیرته هغه پروګرام داسې چې هغه رونق او ښکلا او هر څه پکې ځکه تجربه ماشاءالله تاسو کافي ده نو زکی جان به خیر چې خواړې برابر کړو بیا وګورو صفتونه هم ډېرو نو د یلدا جانې د لاس د هغې خوړه مې ټیسټ کړي وه ډېره تکړه وه هغې مې ټیسټ کړي ما سره چې کومه کوک وه هغه یلدا وه پرشن سپیکینګ وه او یلدا ستا غوندې رسټورنټ کې کار کو شیف وه اور یلدا چې وه ستا غونده کې اول ځل پر تلویزیون باندې راغلی وه او ما هغې 2 کاله پروګرام مخکې وړی اور د هغې به ډېر خوندور ځکه چې د هغې د رسټورنټ لکه ستاسو غوندې هغه تجربه هم وه که نه نو هغه ډېره کمال کوک وه که نه ډېره زبردست اور تلاش چې مې کړو نو ما ته خپل هغه غټه سټوډیو رایاده شوه بالکل زه دلته یو څه اډ کول غواړم درنو لیدونکو هغه فیض شدت په هر چیرته چې وه کال ته مطلب 2-3 ټلویزیونونو سره یې کار وکړلو خو چې هر چیرته تللی ده موږ ډېر زیات هلته په کانټیکټ کې یو ځکه موږ یو څه جوړول یو پروګرام و چې نوی ټالنټ باید څنګه راشي نو موږ ډېر زیات په کانټیکټ کې به همیشه یې د فیمیل دپاره ډېر زیات کار کړی او هغه خلکو دپاره چې مطلب خاورې به پرې پرتې وي خو ټالنټ به و راوچت کړی د دې یو اسسټنټ هم چې و هغه هم د یلدا فکر کوم لورې وه که نه نو ماشاءالله دومره بااستعداد او دومره ټالنټډ جینۍ وه چې احد یې نشته دی او څنګه چې ویلې یو په اول ځل باندې هغه شیف چې دی انټروډیوس کړله نو همیشه مو د فیمیل دپاره کار کړی او دا باید اپریشیټ شي او دا موږ همیشه تھینک یو بس زه هغه ځای کې خفه یم چې کله ما پروګرام شروع کړو زما د پروګرام په شانتي 2 پروګرامونه یو فرشته جانې شروع کړو شمشاد ټلویزیون باندې لمر باندې چې کوم پروګرام ما پرېښودو نو هغه بیا چې دی نو زلمه خروټي مخې ته که نه او زه فکر کوم چینل 1 هم بیا چې دی نو یو هڅه شروع کړل داسې پروګرام نو زه خوشحاله یم چې هغه جنکۍ مخې ته وړي ځکه چې زه یوازې یم چې زه کله رالم بالکل او یوازې فیمیل ته د پرایم ټایم شو ورکول هغه په افغانستان کې رواج نه و ځکه چې زیاتره چې کومې سیري وي هغه د هلکانو وي چې هغه سلیبریټیز وي هغه برانډز ول هلته کې که نه یو خو دا شیز وشو بل هغې نه پس خفګان زما پرده و چې کله دا ټولې جنکۍ لاړې اوس ما خیال ده څوک په امریکا کې ده څوک په هند کې ده دکې نو هغه نو ډېره زیاته مننه چې تاسو راغلی خو زموږ د افغانانو دا دی چې موږ خپله حوصله د لاسه نه ورکوو خپل هغه کار کوو لکه څنګه تاسو دلته لګیئ زه دلته یم نور زموږ چې کوم ډېر ښه اینکرز دي هغه چې په ملک کې په امریکا کې دي که په یورپ کې دي هغه خپل پروګرامز چې کوم دي خپل یوټیوب دپاره کې به اټلیسټ کوي ودرېږي نه حوصله د لاسه نه ورکوي ګیو اپ کوي نه دا یو پلس خبره ده نو بیا په دې چمن باندې بهار راشي انشاءالله تھینک یو ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ جی لیدونکو ویلکم بیک ټو په خیر پښتونخوا او محمد یاسر ما سره ناست د کرکټ حوالې سره دوی سره موږ خبرې کوو دا راته چې انډر 19 کې تاسو ولوبېدلې او بیا د هغې نه پس تاسو مختلف ټورنمنټس کې چې دی نو تاسو لوب وکړو نو اوس که دا راته وایي چې زیاتره ستاسو چې کوم کیمپس تاسو ذکر وکړو چې یاره موږ هلته لاړو موږ کیمپ کې د دې یا د لوبېدو د مختلفو ټیمونو سره یا د مختلف یا د سینیر لوبغاړو سره د دې فرق څه وي د هغې لوبې سره کوم چې تاسو اکیډمي کې کوئ دومره خاص فرق نه وي خو چې کم هغه پروفیشنل وي مونږ چې کم اکیډمۍ کې کوو نو هغه خو مونږ خپل لیول کې لګیا یو بیا چې کله بره لاړ شو هغه نور هم اسان شي هغه کرکټ نور هم اسان شي خو صرف دا وي چې صرف دغه وي چې پلیر سینیر شوي د هغې نه زده کړه ډېره زیاته کېږي ښه صحیح دا راته وایي چې تاسو په خپله چې کرکټ ته نو څوک خو به د آیډیل و څوک خو به د هغه ټایم د چا لوبه خو به دې کته شروع کې چې 2005 کې ما کرکټ په ټي وي کتل شروع کړل کرکټ به مې کوو خو کرکټ باندې داسې ډېر پوهېدم نه چې هارډ بال څنګه وي هغه مې شروع کړو د هغې نه بعد بیا ما کرکټ خو زما بیا یونس خان فیورټ و ځکه چې هغې د مردان هغه نو خو زما زه چې کرکټ کوم ګورم نو زه ټیسټ والا سوچ کوم که نه چې آرام سره کرکټ کوم پوره
چې 50 اوور میچ چې زه سر کې لاړ شم اینډ پورې ځم نو داسې زما خوښ و کرکټ نو هغې به ما کتل چې کله به ما کتل نو هغې به ډېر ټایم سکور به هم کېدو ټیسټ کرکټ کې به لګیو نو زما هغې فیورټ و. اوس خو دا 20 اورز والا چې کوم کنه T20 اور دا راغلی دي نو د زیادره لکان چې کوم لوبه کوي نو هغه په T20 کې چې کوم دغه ورکوي پرفارمنس ورکوي هغه بیا په ټیسټ میچز کې د هغې نه وي که نه نو دې دپاره څه خاص بیا ټریننګ کېږي لکه څنګه چې تاسو وایي چېرې زما ګول چې کوم و هغه همیشه دا و چې زه ټیسټ میچز وکړم نو بیا دې دپاره څه خاص ټریننګ وي خاص کار کوي ځکه چې اکثرا دا ویل کېږي چې ځینې لوبغاړي چې کوم دي هغه بیا په ټیسټ میچ کې پرفارمنس ځکه نشي کولی چې د هغې مینټلي ځکه دي چې دا ذهني طور باندې د انسان چې کوم دی دې دپاره ډېر سترونګ پکار دی او ټرین پکار دی چې هغه وي که نه نو آیا څه خاص دې دپاره ټریننګ کوئ دې باندې کار کوئ په دې کار کولی منټلی اوس T20 کرکټ دی نو هغه فاسټ کرکټ دی هر ځای نه بیټسمین دا کوشش کوي چې هر ځای نه زه چکه چوکه ووهم تیز لاړ شم ټیسټ کرکټ دی یا نارمل کرکټ دی آرام سره لوبه ده کم بال ښه میلاویږي هغې له ریسپیکټ ورکول دي چې بدي هغه نه باونډري راتلی شي باونډري هم پرې راتلی شي نو اوس دغه دا چې صرف لکه T20 فارمیټ کې تاسو وګورئ نو هغه به ټیسټ کې ډېر کم راځي په دې وجه چې T20 کرکټ کله هم کېږي نو هر بیټسمین کو هغه بالر وي هغه مو چې زم ښه وکړم بیټسمین وي چې زم ښه وکړم رن ریټ بره بوزم پل ایوریج بره بوزم نو سټرایک ریټ مې هم تیز وي نو دې وجې نه ټیسټ او 20 کرکټ کې دا ډفرنټ ښه اوس دا راته وایي چې فیوچر کې څه ګوري چې تا ته به څومره چانس میلاو شي مخکې د ټیم لپاره فیوچر کې خو زما داسې ده چې دا 2 کاله ما کرکټ هم نه کړو دا کم د کرونا نه پس کرونا کې کرکټ هم بند شو ډپارټمنټ هم ختم شو ډپارټمنټ هم ختم شو چې کوم ډپارټمنټ کرکټ و هغه هم بند شو نو بیا کرونا راله بیا د هغې نه خو مونږ خو ډېر زیات سایډ ته شو که نه کرکټ والا ځکه ګراؤنډ ته نه تلو پریکټس نه کېدو کور کې به هم کله څه کول بیا د هغې نه بعد دا 2 کاله ما کرکټ ونه کړو نو اوس ما کرکټ مې کولو خو چې کوم زمونږ پروفیشنل کرکټ نو ما هغه ونه کړی شو په دې وجه چې زما فټنس نه ما ورته هغه شان تیاري نه وه کړې نو انشاءالله چې فیوچر کې ما به کې بیا منځ کې امپایرینګ کورس رالو PCB نه نو ما هغې ته اپلای وکړه او شکر دی هغه ما کلیر هم کو څومره ټایم دپاره هغه کورس تاسو کورس خو آنلاین ما کړی او 3 ورځې کلاسز و زما بیا د هغې انټرویو وه ټیسټ و ابټاباد کې نو هغه زه هغې له لاړم نو شکر مطلب دا چې کوم امپایرز ولاړې زما کرکټ باره کې ما دومره زیات نالج نشته دی خو دا راته وایي چې دا امپایر چې ولاړ وي نو آیا دوی صرف په دې باندې پوهېږي چې زه به آوټ ورکوم بال کوم دا نالج وي که نه هغه که تاسو بیټ ولا لاس کې ورکړي یا بال ورکړي نه کرکټ هم کولی شي کرکټر وي زیاتر لکه ما کرکټ کړی دی نو زه به امپایرینګ ته ځم نو ماته به اسانه شي اوکې او که صرف د امپایر کرکټ نه وي کړی بیا لږ مشکل هغه خو ځان له نالج دی خامخا به کېږي دی کورسز دی هغه ټول کېږي نو بیا چې د کورس وکړو هغې نه پس بیا از امپایر چې ته ډیوټي وکړه لوکل کرکټ کې مې کړی اوس مې ریسنټلی چې کوم زمونږ یو ټورنامنټ کېږي وینټر PCB والا کوم کرکټ دی نو هغې کې ما هغې ته وویل چې زه امپایرینګ پکې نه کوم ځکه چې زه خپله کرکټ کوم ښه نو په خپله زیات فوکس دی په څه باندې دی بیټینګ باندې دی اوس پورې د ټول نه زیات رنز څومره جوړ کړي دي ما 138 بیسټ دی زما ښه 138 صحیح ده او بالینګ کې څنګه یې بالینګ پارټ ټایم ما ورسره کیپینګ به کولو کیپر هم لکه د انډر 19 نه بعد زه رالم سینیر ته چې کوم د PCB انټر سینیر ټورنامنټ کېږي ډسټرکټ وایز نو هغه ما وکړو ایز ا کیپر بیټسمین نو شکر دی چې هغه کال باندې ما پوره ریجن ټاپ کړی 300 پلس رنز مې کړي او 19 مې ورسره شاته آوټ کړي کرکټ کې چې کوم خلک راوځي که نه لکه اوس ډېر نوي لکان دروته په هر ځای کې ګوره اوس د هر ملک خپل یو طریقه ده صحیح ده که نه لکه و د هندوستان چې ځینې لوبغاړي دي یا ځینې داسې ډېر د استرالیا ډېر کم لوبغاړي دي چې هغه په لیګز کې لوبېږي صرف خپل ملک چې کوم د وین گیم هغې کې زیاتره لوبېږي د افغانستان چې کوم لوبغاړي دي نو هغه تقریبا هر یو لیګ کې هغې لوبېږي صحیح ده داسې د پاکستان هم لوبغاړي چې کوم دي ډېر کم لیګز کې چې دی هغه لوبېږي نو اوس دا تپوس کومه چې آیا کله تاسو نیشنل لیول باندې ټیم ته ځئ نو دا د لک خبرې که دا د ټیلنټ خبرې ټیلنټ پلس لک ښه ما د کرکټ باندې اوس په MS دھوني باندې یو فلم جوړ شوی و د هغې نه علاوه یو بل کرکټر دی هغې باندې نغه اقبال نوم ګونګې چې دی د هندوستان یو ډېر پخوانی کرکټر و
نو اقبال ما خیال چې دا غي نوم کو غلطیږي نو سوري نو اغي کې چې کرکټ کوي کنه نو اغي کې اغا د ډیر غریبي کورنۍ نه ایون په خپل ایم اس دھونی چې کوم دی نو دا پلات پر ریلوي کې او هغه دا ټول یو کیسه دا بیا غډیر یو تکلیفونه تیریږي بیا یو ځای ته رسیږي او هغه نن په دنیا کې چې کوم دی ایم اس دھونی خلک دا غنوم اخلي کنه نو دا راته چې زمونږ په کرکټ کې هم ظاهره خبره څنګه تاسو چې د لک خبر نه د ټالنت خبر هم ده کنه دا راته وایي چې لک زیات زورور دی کو ټالنت او که ټالنت نه وي او صرف لک وي نو سونه ټایم سړی په کرکټ کې چلی دی چې ځکه موږ دا وایو که تا ایز ان اکټر یا ایز ا هوسټ ټالنت نه لري نو سکرین کې به ډېر زر آوټ شي نو عمدسې ده لک به تاله سات درکړي خو که ته پرفارم نه کې ټیلنټ نه وي نو بیا به ته ډېر زر به سایډ ته شي دا ستاسو کرکټرز اوس وخت ته هم خبرو کوي یاره زما فټنس نو څه مطلب څنګه فټنس څنګه تاسو د فټنس څنګه خیال ساتئ فټنس لکه خوراک ایکسرسایز خوراک هم دی ایکسرسایز هم دی ټریننګ دی هارډ ټریننګ دی د خپل نو چې مطلب زه دا ده چې زه فټ نه یم زه چې وکټ باندې ودرېږم 2 رنز واخلم او زه فټ نه یم زما سټیمنا نه وي نو زه به بره څنګه کرکټ کوم لکه خپل اننګز به څنګه بوزم چې زه 50 وکم بیا 100 وکم د هغې دپاره سټیمنا ضرورت وي سټیمنا به چېرته نه راځي چې کله زه فټنس باندې کار کوم خوراک د ډایټ خیال ساتم او خپل فټنس ساتم صحیح ده دا دوی چې څونه زموږ کرکټرز دي چې کله چې تکې میچز ته ځي یا ټورنمنټ ته ځي نو هغه میچز خو کېږي د هغې نه روزانه لکه د ماشومانو سهار دوی بسونه ترې نه ډک کړي او ګراونډ ته یې بوځي او تر مازدیګره پورې هغې باندې ټریننګ کوي که نه مختلف د دې ټریننګ باره کې ما همیشه دا زه تپوس کوم چې دا څنګه ټریننګ وي بالینګ کوي کرکټ کوي او هغې کې هغه چې د هغې کوم کوچ وي هغه هغې ته څه ګورونه ښیي اصل دی چې کله ټورنمنټ شروع وي که نه د یو ډومestic شروع دی د هر مطلب کې پی کې پنجاب د دې ټیم نو هغې ځي ګراؤنډ ته د دې کیمپ ولګي کیمپ کې د هغې خپل رننګي وارم اپ کیږي بیا نیټ پریکټس کیږي فرینډلی میچز هم په دې کې کیږي نو دا پورا د دې یو هغه رواني کو بیا د ټورنمنټ علاوه چې ټورنمنټس ختم شي پلیئرز چې کورونو ته هم لاړ شي نو هغې خپل هر یو څیز کنټینیو ساتي ډیلی بیسز باندې کو دا چېرته پرېږدی نو هلته نه بیا وروستو کېږي به مطلب دا دی چې ته غواړې چې په کرکټ کې ښه لوبغاړی پاتې شي نو ټیک تاسو به یو پرفارمنس ورکړي خو هغه مینټین ساتلو لپاره ډیلی ټریننګ دی ډیلی به ته د هر ورځ به ته د دې ټریننګ نه تېرېږي او دا ټریننګ به ته کې بالکل بالکل همداسې ده اوکې ښه دا ته چې ځینې خلک وي لکه الراونډرز دي لکه موږ د شاهد افریدي خبره هم کولی شو که نه نو دا راته وایي چې تاسو الراونډر موږ ویلی شو چې تاسو یې اوس پورې د وکټې څومره اخیستې دي بیټ خو تاسو وایي چې بیټینګ تاسو ما ایز ا کیپینګ کړی دی او ډېر کم میچونو کې ما بالینګ کړی دی چېرته هغه هم کلب کرکټ کې بالینګ څه ده د دې خو څو قسمه بالینګ دی زه چې کله ما کلب کرکټ کې بالینګ هم کړی دی خپل کلب کې مطلب څنګه فاسټ بالر یا نه سپینر سپینر خو ډېر خطرناک دی که نه بس هغه هم چې کله ټایم مونږ کتلي چې داسې سر راشي نو کپتان یي نو هغه وایي چې راشه ته وکړه که نه ضرورت په ټایم کې هم کړی داسې نه چې لکه ریګولر بیس سره ما بالینګ نه دی کړی ښه صحیح ده دا راته وایي چې داسې ځینې کرکټرز چې هغه تاسو فالو کوئ یا د هغې میچز ګورئ د څنګه چې ستاسو نه مخکې موږ سره شایان ناست وو هغه وایي چې تاسو سم غواړئ یا زده کول غواړئ که نه نو یوټیوب کې هر څه شته په نیټ باندې هر څه شته کله کله داسې کېږي چې ته کښېنې پخواني د کوم پلیر ته غواړې چې د هغه بیټینګ په فلاني میچ کې څنګه یا داسې هم کله کېږي ځکه چې ممکنه خو نه ده که نه چې کوم پلیر سره ستاسو ملاقات وشي یا داسې وشي چې تاسو هغې نه نو داسې کله کوئ بالکل او چې کله داسې کښېنم ما د سید انور بیټینګ کتلی و کیونکې هغې لفټي دی زه رایټي خو بیا مې هم کتلی ما اورېدلي و چې سید انور داسې یو پلیر و نو ما کتل چې دوی څه کوي داسې په کین ویلیمسن چې کوم نیوزیلینډ وکټ کیپر دی د هغه بیټینګ ګورم چې هغې څه کوي ټیکنیک وایز ګورم هیلپفول هغه ستاسو په دغه میچ تاسو ګورئ هغې هغه ګورم اوکې ګډ جی مسرت ته جی زموږ سره هلو السلام علیکم وعلیکم السلام مسرت بی بی څنګه یې تاسو ښه الحمدلله ټیم ما چې حساب والو ها صحیح ده پلیز راځئ چې هر قسم ته فټنس پکار دی کنه جی او جی او ما دا چې ذهني فټنس هم پکار دی کنه څه ذهني طور باندې ذهني طور خو خپل ته بلډ پریشر هاي شي چې دوی کوي کرکټ او کنه هغوی څنګه بلډ پریشر هاي شي نو سوچ نه چې دا زمونږ کور کې پناسته باندې په ټي وي باندې د بلډ پریشر په کم ځای ته رسېدلي نو آیا داسې څه ټریننګ وي چې تاسو خپل مایند باید کنټرول وساتئ مایند کنټرول ساتلی
او جی او زکی صاحب ته چې دا دوره مزدار سوپ جوړی چې ما زړه مو شو. د خوراک خو ډیر مزیدار دا خو مزیدار زبردست کوکینګ کوي. ثانک یو. چرته بټه اوکې. او زکی وای ثانک یو. زکی وای ثانک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خجی نو مسرت بیبي دا وای چې تاسو نو هغه خو ویل خو بلډ پریشر چې په کله میچ کې هاي شو نو میچ لاړو د لاس نه وته. سو زل افغانستان ټیم سره شوی ګټل میچ وته بیلی په یو بال باندې چې کله یو رنز باندې چې کله بس پریشر دی واغستو بس هلته میچ ختم شو. او هغه د پردا ضروري چې تاسو کول ډاون به اوسه. کول ډاون به اوسه ګو ټیسټ میچز د پاره نه داسې چې بیا په T20 کې به تاسو یا 20 ایئرز گیم کې به نه دغه ورخطا کېږي. نه به ورخطا کېږي. ثانک یو یاسر تاسو راغی. تاسو لا لوی فیوچر پاتې دی. تاسو لپاره ډیر بیسټ ویشز. خپل ډیر زیات خیال ساتئ. ثانک یو ویری مچ ونس اگین. د مردان نه تاسو راغی بغیر د کچالانو نه راغی بل زبردست بل ځل به نه راځي ان شاء الله. زکی تاسو ډیر زیات مننه. ثانک یو ویری مچ. لیدونکو په لوی الله مسپارم که جون د خیری سبب ملاقات کی د الله پامان.